دوستم تازه بیا څنګه راخکاره شو سې ویلې دي څنګه له داعش سره نه یو ځای کیږي دا ډېر نورې مهمې خبرې کولی شي په همدې ویډیو کې وګورئ د افغانستان د ځواکانو مشهور مشر او د ملي جون بشګون مؤسس عبدالرشید دوستم د داعش ډلې د ملاتړ په اړه له انګلستان سره د خبرو اوازې او په دې خاطر د 250 میلیونه پاونډو ترلاسه کول رد کړل نوموړي ته په منصوبې یو ټویټر پاڼه باندې راغلی دی چې پر دوستم دغه تورونه د سیمې هغو هیوادونو پورې کړي دي چې پله کلونه کېږي د طالبانو ترهګري ډلې ته پوځي او تسلیحاتي تدارکات برابروي له داعش ډلې څخه د دوستم د ملاتړ خبر د ایران د سپای بازاران استخباراتي ډلې تصنیف خبري اژانس خپور کړی و د غیر رسنۍ ویلي دي چې دوستم له انګلستان سره د ترکیې په همغږۍ د افغانستان په شمال کې د داعش د پیاوړتیا لپاره هوکړه کړې او 250 میلیونه پاوند یې په بدل کې ترلاسه کړي دي عبدالرشید دوستم یې د ایران له نوم اخیستو پرته وایي چې دغه هیواد د طالبانو له ملاتړ سره په افغانستان کې د ډېرو ډله ییزو وژنو ملاتړ کړی دی د جنبش ګون مشر زیاتوي چې ایراني رسنیو اوس د نوموړي په خلاف تبلیغاتي جګړه پیل کړې ده دوستم په یوه اعلامیه کې زیاتوي چې د شمال د نام نه کولو په هڅو دی په پروژو اخیستلو تورنېږي نو آیا شمال اوس افغانانو ته کوم خوندي جنت دی دوستم وایي چې طالبانو هره ورځ په پنجشیر تخار بلخ جوزجان او فاریاب کې لسګونه ځوانان وژني او ملت د دوی له لاسه روحي ارامتیا نه لري دوستم د داعش ډلې په اړه وایي چې دا ډله هم د طالبانو او حقاني شبکې یوه برخه ده او که څوک په دې اړه نه پوهیږي د افغانستان په اړه هیڅ نه پوهیږي له تاسو مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیدله تاسو د عبدالرشید دوستم دغه خبرو په اړه څه ویل لرئ خپل نظریات مو په کومنټ کې لیکلی شئ تر بیا او بلې ویډیو الله مو منشئ